السلام علیکم جی ګرانو کتونکو، زم ستاسو کوربا سنیم الله خان د جذبې او ارادي یو نوی اپیسود سره ستاسو په خدمت کې حاضر یم. څنګه چې تاسو ته معلومه ده، دې پروګرام کې موږ سره هغه ځوانان میلمانه وي چې هغوی په کم وخت کې هغه مقام حاصل کړی وي چې د هغې لپاره د ډیر زیات مهنت او وسایلو ضرورت وي. په دغه سلسله کې نن چې زموږ سره کوم میلمه ناستې محمد رشید صاحب، هغوی سره به پوښتنې کوو. انجینیر صاحب، مونږ ډېره مننه کوو ستاسو چې تاسو قیمتي وخت مونږ راکو زموږ بلنه باندې تاسو موږ سره پروګرام کې کېناستئ. پوښتنه به مې دا وي چې ستاسو ابتدایي تعلیم او خپل تعارف مونږ سره وکړي. بسم الله الرحمن الرحیم. سلیم صاحب، ډېره مننه، ډېره مهرباني ستاسو ټیم، ډېره شکریا مونږ ادا کوو چې تاسو مونږ دا مقرره کړله باجوړ ته راغلې او مونږ سره هم خپل ویوز شرکولو مقرره کړله. زما نام انجینیر محمد رشید دی. زه د لغړی لوی مامون اوسیدونکی یم. ابتدایي تعلیم ما د باجوړ پبلک سکول کم چې نن سبا گورنر ماډل سکول باجوړ یادیږي، ما تر د نرسری نه اف ایس سی پورې سبق دلته خپل کړی دی. د هغې نه بعد د انجینیرنګ تعلیم چې دا ما د مهران یونیورسٹی آف انجینیرنګ اینڈ ټیکنالوجی جامشور او سند حاصل کړی دی. نو په شروع کې خو دلته ابتدایي تعلیم الحمدلله موږ ته یوه ښه اداره ملاو شوله چې باجوړ پبلک سکول باندې نامې ده. اول ته الحمدلله ډېر ټیلنټډ استادانو زمونږه چې هغه موږ د دې قابل جوړ کړو چې یاره مونږه د ایټا ټیسټ کلیئر کو او بیا کومه کوټه سیستم چې د فاټا د پاره نصب کړی شوی په هغې کې مونږه زیو مندو. د هغې نه بعد بیا مونږه مهران یونیورسٹی ته لاړو کوم چې جامشور او سند کې واقع ده. هلته ما الیکټریکل انجینیرنګ کمپلیټ کړ او د انجینیرنګ نه بعد واپس خپل ابایي کلی ته رالو. انجینیر صاحب، څنګه چې تاسو ویل تاسو ابتدایي تعلیم باجوړ ایجنسۍ کې دلته حاصل کړی دی، بیا د هغې نه وروسته تاسو سند ته لاړئ، څه فرق محسوسوئ د دې ځای او د هغه ځای تعلیم کې؟ څه فرق محسوس کړی تاسو؟ سلیم صاحب، فرق خو ډېر لوی دی. هغه ډېر فاسټ سیټیز دي، یعنی تیز ښارونه دي. هلته انسانان ډېر په تیز فیس سره ژوند تېروي. مونږ دلته لږوټې نه، بلکې مونږ ډېر زیات سستي وو. مونږ ډېر لري پاتې وو دغه خلکو نه. مونږ که دغه خلکو سره مقابله کوو نو مونږ به خپل ایجوکیشن سیستم راوړو، د هغو قریبه به راوړو، بیا به مونږ د دې قابل جوړیږو چې مونږ په مختلف فیلډس کې د هغو سره مقابله وکړی شو. نو په هغه لحاظ سره، یعنی ایجوکیشن لحاظ سره، دلته هغه معیار ادارې نشته دی. یعنی زه به دا ویم چې سکولونه نشته دی. په دې حالاتو کې چې څه هغه هم سر وخوړو، اوس پاتې ادارې چې کوم دي د هغې فل فلیج فنکشنل کول پکار دي. یعنی چې هغه ادارې دې سټیج ته ورسیږي چې د هغې نه یو ماشوم وځي چې هغه ایټا ټیسټ یا نور کوم مختلف فیلډ ته چې سړی ځي چې هغه کې دومره کیپیسټی وي چې سبا هغه د سیټل د یو کس سره مقابله وکړی شي. هغه شی موږ دلته لی کوو، هغه کوالټي ایجوکیشن دلته نشته. انجینیر صاحب، د فیملی سپورټ ستاسو سره څومره هغه فاینانشلی سپورټ دی یا ایجوکیشن لیول باندې د هغوی سپورټ څومره او بل ستاسو فیملی د تعلیم لیول څخه تاسو د هغوی بیکګراؤنډ ذکر وکړئ چې هغوی داسې تعلیم نور چا تاسو کې کړی دی که نه؟ سلیم صاحب، زبردسته پوښتنه دې وکړله. زما والد صاحب خپله چې دی الله دې ژوندی لري، هغه د لیوی ریټایر صوبیدار دی او ماشاءالله هغه ته په 1992 کې تم اشجاعت ملاو شو. صدر غلام اسحاق خان هغه ته ایوارډ کړی و. بیا په هغه سلسله کې هغې زما والد صاحب ته یو دریس، یعنی د هغه درې بچی سپانسر کړی شو چې هغه به په باجوړ پبلک سکول کې، یعنی د هغو چې کوم خرچ اخراجات دي هغه به باجوړ پبلک سکول برداشت کوي او دا پیسې به پولیټیکل ایجنټ باجوړ ایجنسی هغه پی کول. نو زما چې خپله تعلیم و هغه خو زما د والدینو یا زما د کور والو مرهونې منت و چې هغې ته هغه اپرچونیټي ملاو شو. بیا په هغه بیس زرالمه او ما تر نرسری نه اف ایس سی پورې په باجوړ پبلک سکول کې سبق وایو. زما چې دغه ټایم کومه خرچه کېدله فیس وغیرہ هغه به پولیټیکل ایجنټ باجوړ برداشت کول. یعنی د باجوړ چې کوم فنډ و، بی ایس ڈی فنډ وته وایي که څه وته وایي، زما خرچه به د هغې نه برداشت کېدله. نورو زما مشر ورور چې دی هغه میټرک پورې سبق ویلی دی،
بل معنا مشر دی هغه چونکی په هغه وخت کې ایجوکیشن دومره فیسیلیټیز ونه نو هغه هارډلی بس په دغه لیوی کې نوکران شوی او دغه پوری تعلیم یو زه په خپل فیملی کې واحد پروفیشنل یعنی ګریجویټ انجینیر یم او هغه قسم چې ما د میټرک نه په بره سبق ویلی انجینیر صاحب ګداره ته وایي دا سفر ورته بیا ډیر مشکل مو څه اراده م لرلې څه جذبې م وې چې د مقام ته راورسېدې او تاسو انجینیر هغه ډیګري چې کوم دا الکتریکل انجینیر تاسو واغسته د دې لږ وضاحت کوم مونږ ته وکړه سلیم بای کرشتیا را باندې وې نو دا اسې الله پاک یو لاین ته سیده کړیو ورنه په هغه ټیم کې خاص کر دې نن ځوان کول ته بس دا وایم چې په هغه وخت کې مونږ ته دا هم پته نه و چې سړی میټریک وکي ایف ایس سی وکي ان ور به دې څه کوي یعنی دی به میډیکل ته ځي انجینیرینګ ته به ځي مونږ ته دومره پته وه چې میټرک وکړي نو یا به پری انجینیرینګ ته ځي یا به پری میډیکل ته ځي نو چونکه په هغه ټیم کې زما شوق د انجینیرینګ سایډ باندې وو نو زه په انجینیرینګ سایډ باندې رالم خو نور داسې ما ته علم نه و چې یاره په انجینیرینګ کې ته کومه ټیکنالوجي وکړه ته کوم یونیورسټۍ ته لاړ شه یا ایون ما ته دا هم پته نه وه چې یاره زه دا کوم د ایټا فارم جمع کوم دا مال په یو طریقه ډ کول په کار دي چې را په دې کې زما پرایورټیز او چایس اف یونیورسټي دا ز ډیکلیئر کم چې را کم یونیورسټي ته ځلا شم نو د مور او پلار دعاګانې وي ادروایز ایز سچ گایډنس نو بلکې زمونږ په دې علاقه کې ساری ټوکټ یو زمونږ په دې علاقه کې دا سې سو گایډنس نو چې زچا گایډ کړي وي بلکې اکثر ز چې یونیورسټي ته تلم نو ماته دا ویل چې یار سندر لري زیات او دا به تڅ کې ته ماشومې خو د مور او پلار دعاګانې وي چې لاړو الله پاک هغه سفر هم آسان کړ او بیا هغه ټایم هم په ښه طریقه تیر کړ او دا د مور او پلار دعاګانې وي د میټرک نه والا تر د پروفیشنل ډیګري پورې زه ایوان رالمه نینی صاحب تاسو لاړی بار یونیورسټۍ ته دا وضاحت غواړم تاسو د ایټا ټیسټ ذکر وکړو دی مملک وضاحت کوي چې ناظرین په زموږ پوه شي د فاټا چې کومه کوټه ده د هغې حوالې څه هم ما پوښتنه وي د دې حوالې څخه تاسو موږ ته لږ ذکر وکړئ بهترین کوشچن دی وک سلیم بھائی هغه وخت کې د فاټا آبادی دومره نه و اوس که تاسو د سنسز رزلټ وګورئ نو د فاټا د هر ایجنسی آبادی ډیره زیاته سیوا شوې ده موږ چې کم ټیم کې د ایټا ټیسټ ورکاو نو هغه ټیم کې پر ایجنسی شپږ سیټونه د انجینیرینګ او داسې تقریبا مان خو اگزیکټلی یې دی خو تقریبا 10 یعنی 10 ټو 11 د میډیکل سیټونه بیا د هغې نه بعد هغه سیټونه لږ څه ډیر انکریز شو وسم زه دا وایم که پرس کا دا کوټه سیستم وي نو په کوټه سیستم زمونږ ډیر های میریټډ الکان پاتې شي یا خو دا کوټه انکریز کول په کار دي چیرې د دې وسنۍ آبادی په تناسب سره دا کوټه شي یا منګلا فری میریټ په کار دي چې څنګه د سیټل سړی زی خو هغه کې ما مخکې تاسو یو خبره وکړه زمونږ ایجوکیشن لیول به هغه زیات تر رسول په کار دي بیا به منګه اوپن میریټ کې راځو که زمونږ د ایجوکیشن دا حالي کم که تاسو په دې پراتو علاقو کې وګرځئ نو بیا به دا سړی څنګه کمپلیټ کړي هغه کس چې هغه په پېښور په ډېرو خو سکولونو کې یا د کی پی په نورو سکولونو کې تعلیم ترسره کړی نو زما خو به ریکوست دی چې یاره دې ته یو سیریس نظر ورکړی شي او دا کوټه سیستم چې کم دی دا ډیر انهانس کړی شي یعنی دا پریزنټلی چې صدا ایون دو چې سکالونه مخکې دی په کې انکریز کړی دی نور هم په کار دغه کافی نه ده په کار ده چې دا تر ډیر هدف پورې انکریز په دې کې وکړی شي او د فاټا یو ته موقع ورکړی شي زیات تر خلک زمونږه پاتې شي په دې وجه باندې انجینیر صاحب تاسو چونکې د انجینیرینګ فیلډ سره پاتې شوی دا موږ نه وضاحت غواړو چې دې کې څومره برانچز دي څو قسمونه دي د دې لږ وضاحت وراته کوي سلیم بھائی انجینیرینګ خو مختلف فیلډز کې یعنی زه دا ویل شم چې الکتریکل سیول میکانیکل ماینینګ میټالرجی بایومیډیکل انجینیرینګ کیمیکل انجینیرینګ پټرولیم داسې مختلف قسمونه دي آرکیټیکټ دی په دې کې خو که پرس کې یو سړی چایس کوي نو د چایس په حواله باندې دا په سټوډنټ ډیپینډ کوي چې هغه فیلډ سره د څومره انټرست لري نو په کار ده چې سړی د فیلډ چایس کوي چې دا خپل انټرست وګړو دغه مطابق چایس وکړي تاسو په خپل انټرست باندې چایس کړی وو ما بالکل اگزیکټلی الکتریکل ما په خپل چایس باندې اخستی وو او ما چې څومره پرایورټیز ورکړي نو فرست پرایورټیز ما الکتریکل انجینیرینګ ده د یونیورسټي ذکر تاسو کو سند کې مختلف یونیورسټیانی دی پېښور هم دی پنجاب هم دغه مو بیا تاسو دغه انتخاب په خپل وکړو کنه د سلیکشن تاسو دغه ځینې شوی چې تاسو دغه یونیورسټي ته ځئ سلیم بھائی جان اصل کې دادا چې په د فاټا کم ایجوکیشن ډایریکټریټ دی هغه یو اورال میرټ جوړی
پاغه میرټ کې ستا چایس ان پرایورټیز کتل شي، بیا پاغه کې دا کتل شي چیرې تاسو کم پرایورټی خې دا، نو د اغه سره په میرټ کې چې هغه ټیکنالوژي په کومه یونیورسيټي کې راځي، یعنی ما الکتریکل خېو نو الکتریکل ما په پېښور کې می خېو، ما په لاهور کې می خېو، اوسو بد قسمت نه په لاهور کې زمنګ د الکتریکل کوټه نه و، الته ما ته په میکانیکل کې ملاوي دو، خو زه لاهور ته په دې وجه راندم چې یاره زما چونکه فرسٹ پرایورټی الکتریکل و، لہذا ما یو ای ټی پېښور پرې خوستو چې الته الکتریکل کې ملاوي دانه، او بد قسمت نه لاهورم پاتې شو چې الته الکتریکل زما کوټه نه و، نو اخیری آپشن زما سره دا و چې اف ای چې کزه الکتریکل تزم نو زما مهران تزم کراچۍ ته وزم. یعنی کوټا سسٹم تاسو ذکر وکړو، ایټ هم ذکر وکړو، بالکل د دې به مناسب تاسو څنګه نه چې کوم اوپن میرټ دا به زمونږ د فرټا د سټوډنټس لپاره به تر وي، د کوټا کې اضافه وشي دا به به تر وي، تجویز به تاسو صحیح زما تجویز خو به دا وي چې اوپن میرټ په هغه صورت په کار دی کله چې ته په دې ورسېږي چې را د قبایل د تعلیم نظام ماده هتا ورساو چې را هغه د کې پیسا مقابله شي کولای، بیا خو ټیک ده بیا دې اوپن میرټ کړی شي، خو که پرس کا دا دواړه بیلنس وي، که په دې موجوده صورت حال کې تاسو وګورئ نو د کے پی ایجوکیشن سسټم یعنی د سرکاري سکول د کے پی هغه هزار درجه ډیر بهتر دی کم چې دلته موجود دی، بلکې دلته خو که تاسو وګرځئ نو زیاتره سکولونه موجود هم نه دي، اسې بلډینګ ولاړ دی خو لاړ شه تالته وګوره، زما په کلي لغړی ته لاړ شه، هلته پرایمري سکول دی، الته 1200 نه ولا 1600 پورې تعداد دی، درې څلور استادان دي، دا به څنګه دا مینیج کړی شي، دغه ځای نه بیس جوړیږي، د پرایمری نه ستا بیس جوړیږي، دی به په میټرک او فزیک کې به په تړې نمبرې واخلې، خو چرته چې دی ټیسټ لاړ شي الته به دا نشي کولای، الته نشي کمپیټ کولای، لہذا پرایمری ایجوکیشن بره راوستل دي، او ایټ لیست کومنګ اگزیکټلی دا غو په مقابله کې نشو تللی، نو چې ور نږدې شو بیا دی راته اوپن میرټ کې دي، دغه نه مخکې په کار ده چیرې کوټه د کوټیج کم تعداد دی غسی واکړی شي. نسه په حکومت په مختلفو دغه باندې داوی کوي، هر بچا سکول می داسه مختلف پلانینګ کوي او ترتیب روان دي، بیا ولې زمونږ تعلیمی سیستم نخه کیږي، په دې کې نقصانات زمونږ دي نه ګورنمنت ساید باندې غسی کار نه کیږي کم چې کېدل پکارو. د پاجول په حواله کې تاسو وایئ ما نو زه خو به ګورنمنت ریسپانسیبل په دې وګرځم، دا هله زله شروع شي، دا منګه مینو تاسو مینې چیرې دا په میډیا باندې مراشي یو میاشخه ګرمه ګرمې تیر شي، خو دا یو پالیسی غواړي او اکټیو پالیسی غواړي، مطلب دا رې چې فاټا سیکریټریټ ډایریکټریټ اف ایجوکیشن او اډیشنل چیف سیکریټری صاحب گورنر صاحب دا ټول یو شي، او دې موټو وګرځي چې وی ویل ایجوکیټ د پیپل اف فاټا، کله چې دی دا وغوښتل بیا به تا ته نه په فاټا کې ډسفنکشنل سکول ملاو شي، یعنی تا ته به صرف عمارت په نظر نه راځي، تا ته به هلته اوس موږ ته عمارت هم په نظر راځي، ماشومان هم په نظر راځي، خو ټیچنګ سټاف نشته. فرسٹ پرایورټی دا چې ته به اغلا کوالیفایډ ټیچرز ورکې، کوالیفایډ ټیچر چې تا کله ورکړه دا ټولې مسلې حل کیږي. خو زما په خپل خیال باندې والدین یا لوکیلټی به اعلی ریسپانسیبل وي چې زما ماشوم سکول ته نه تللی، ماشومان خو ټول ځي سکول ته، کم کس خپل بچی نه غواړي، خاص کر چې دا کم کرایسیس تیر شو، په دې کرایسیس کې خو هر سړی غواړي چې زما بچی ایجوکیټ شي، چې زه چرته یو بل داسې قصه ونه وینم، هر سړی دې قصې نه دا قصه لیدل نه غواړي، بچی ایجوکیټ کول غواړي. تاسو وګورئ دلته په پرایویټ سکولونو کې څومره راشي، پرایویټ سکولونو کې حالانکه هغه ډېره کمه تنخواه ورکوي خو ټیچر موجود وي، نو که موږ چرته په سکولونو کې ټیچر د هغو موجودګي یقیني کوو، او هغه دام درته ویم چې سټاف انتهایي کم دی، اوس تاسو د ای یو له ورشي چې ستاسو سره څومره ډیفیشنسیز دي، یعنی څومره سټاف ضرورت دی تاسو ته، یو فاټا ده ما خیال دی دومره ګرانه نه ده، که ګورنر صاحب یې وغواړي نو لیفټ رایټ دومره څه کېدای شي چې دی به د هر ایجنسۍ هر سکول بلکې دا کم اگزیسټنس نورم جوړولی شي، او دا د ټولو نه بیسک نیډ دی. د فاټا اسیم منګه او روچره دا پیتیر شو، دا پیتیر شو، اوس د عمل وخت دی، په کار ده چې هر سټیک هولډر را مخکې شي او هغه عملی قدم نه دا ثابته کی چې موږ دا خلک نور په دې میدان کې رستو پرې خوستل نه غواړو. نسب ماشومان تاسو څنګه د ټیچرانو حواله سره یو حکم دی، په دې کې شک نشته چې کم دی، بلکې کم ټیچرز موجود هم دي، نو هغه دا مسلم جوړ کړی دی چې دې ځای ته زما رسېنې کیږي او زه نږدې نه یم، دا سفارشونه هم ډېر زیات راځي، څه دیم ډسټرب کړی دی، د دې حواله سره تاسو نظر دی یاره؟ دغه خبره دغه یو فیکټر پکې هم شته دی،
خو زه ما کدا سی یونیفارم پالیسی جوړ کړی شي او دا اولنی ترجیح وګڼل شي، یعنی ایجوکیشن دا اولنی ترجیح وګڼل شي. بیا زه یقین نکوم ک بیا د دې وجنا چرته څه لکه جدي سيتي چې باغي د ودري سکولونه اعلان کی ضرورت دی یو سکولي دغم یو مس دغه د بازي زینو کېړو ستنه دا بالکل اگزیکټلی هم داسې شوی دی. کله چې فیزیبیلیټی رپورت ورکړی کیږي غلط شوی دی، اپا پسند و ناپسند شوی دی. په کار دا چې دغه خلکو باندې رحم وکړی شي، اول ته وکتی شي چې را په دومره آبادۍ لپاره یو سکول په کار دی، پرایمری یو په کار ده، میډل په کار دی، نه دی په کار. په کار دی چې الته د سټوډنټانو یا د آبادۍ په لحاظ ورکړی شي او بیرته د هغې فالو اپ وکړی شي چې او دلته سکول جوړ شو، سټاپ ولرالی، اوس دا سټاپ دلته شتي که نشته. چې دا یقیني شي الحمدلله دا مسایل به حل شي. جنید صاحب، کوم چې زموږ ځوانان دي اوس موجود وخت کې تعلیم حاصلوي، د دوی ته تاسو په څه نظر ګورئ؟ څومره مشکلاتو سره اوس موجود وخت کې دوی مخ دي او د دې لپاره به تاسو هغوی له تجویز څه ورکوئ چې هغوی خپل تعلیمي دغه چې کوم دی د کنټینیو وساتي او هغوی هغه سایډ ته لاړ نه شي چې یو ځل بیا موږ پاسماندګي او یو انایجوکیټډ ماحول هغو ته پرووایډ شي؟ زبردسته خبره دې وکړله او زه به دا وایم چې سخته خو هغه یو ټیم مو تیر شو، اوس به مونږ په حال کې ناست یو، نو اوس به مونږ د دې وخت سوچ کوو وایي هغه تیر په تیره را تیرې چپې شماره. مونږ به را تیرو باندې غور وکړو. زمونږ ینګسترز چې کوم دي د هغو سره اپرچونیټیز نن ډېر زیات دي. نن که تاسو وګورئ په هر یونیورسټۍ کې سکالرشپ هم میلاویږي، په کالجونو کې هم داخلي میلاویږي، ترانسپورټ هم بهتر دی د هغه وخت نه. یعنی زه به دا وایم چې اوس فیسیلیټیز راغلي دي، خو یو خبره دا چې کمپټیشن سیوا دی. یعنی زه به وایم چې دا ټایم د منډې دی. کم ماشوم یا کم نوجوان که د وخت قدر وپیژانده او محنت یې وکړو، ابه په دې ریس کې مخکې وځي. که کم په هغه زوړ رفتار روانو، نو ابه ډیفینیټلی پاتې کیږي. لہذا زما پیغام دا دی چې نن سبا مشکل وخت په دې دی چې سوشل میډیا دور دی، ډېرې قصې پیسې په چاپیریال کې تاویږي راتاویږي. د دغه قصو پیسو نه ځان آیسولیټ کول پکار دی، او کوم مقصد دپاره چې ته مور او پلار لیږلی، که ته په یونیورسټۍ کې سبق وایې، که ته کالج ته ځې راځې، او که ته د کلي او سکول ته ځې راځې، نو که ته سکول ته ځې راځې په کاره چې ته فوکس په سکول سټډیز باندې وساتې. که ته کالج ته ځې، نو په کاره چې ستا فوکس کالج وي او ستا ټول کارونه چې دي هغه د کالج نه چاپېرئ، یعنی سټډیز ستا پرایارټي. او که ته په یونیورسټۍ کې، نو ته یونیورسټۍ کې تلی یې، هاسټل کې پروت یې، په کار ده چې ستا ټول ټایم په سټډی سرو شي. او د نورو هغه کیسې چې هغه ستا ټایم ویسټ کوي، بیا چې ته راوځي پروفیشنل یو سټډي کمپلیټ کړي، بیا راوځي بیا ته خپل تعین په خپله شي کولی. خو اول کار دا دی چې اول به دی خپل سټډي کمپلیټ کوي، نور اکټیویټیز لپاره ټایم کم ورکوي، سټډیز لپاره ټایم ورکوي. انجینیر صاحب، خبرې زموږ روانې دي او ډېر خوند کوي. انشاءالله یو وړه شانتې دمه به اخلو، بیا به واپس راځو. جی ګرانو کتونکو، اخلو یو وړه شانتې دمه او د مینه وروستو بیا ستاسو په خدمت کې حاضرېږو. جی ګرانو کتونکو، د می وروستو بیا ستاسو په خدمت کې حاضر یو. انجینیر صاحب طرف ته بزو او د هغوی سجزه مونږ کومه تذکره روانه ده، کومې خبرې اترې هغه به مونږ جاري ساتو. انجینیر صاحب، خبرې اترې وشوې، دغه حوالې سره تاسو ډیګري واغېسته، دغه ځای نه فارغ شوئ، د هغې نه وروستو ستاسو اکټیویټیز څه دي؟ سلیم بھائی، داغے نہ بعد خود 2009 کے زفارغ شما چرال عدلتا بلیک آؤٹ ہو بازب کے ڈیر خوندہ بر خبر ہی ہم تو سارا شیئر کروں او ذرا عالم اکلی تھا بے آگے ٹیم کے دلتا علاقہ دا نیٹ یا بجلی یا دا سے پوسٹ ڈاک وغیرہ دا ٹول فنکشنل نو نو 2009 کې بیا دلته رالم، خو ما به کوشش کوم چې ځان انټیک وساتم آؤٹ سایډ، یعنی زه جاب ته اپلای وکم، په وخت ټیسټ ته لاړ شم، انټرویو ته لاړ شم. دا قصې پیسې جاری وي. 2010 کې ما ته د NTDC نه جوائننګ لیټر راغلی، یعنی ټیسټ انټرویو زما شوی وه. خو اناد کلی کې بابا کو توپخانه ته وایي، شپږ میاشتې بعد ما ته یو ملګري کالو کې، یار ستا لیټر راغلی دی او ته وګوره. نو زه بیا چې لاړم، نو په هغې باندې دغسې دومره خاوره پرته وه، باران والی وو، او ما شپږ میاشتې بعد لیټر وکتو. نو دغه خو یو په شروع کې یو مسیب شو. بیا چونکې زه به زیاتره دلته وم، نو مسایل به راتلل، یعنی دلته نه به ته فریلی موو کولی دي نه شوه. اکثر به هغه حالاتو کې کرفیو مرفیو یا بل څه به، نو مونږ به کوشش دام کوو چې یاره ځان اپډیټ وساتو. هفته مخکې پېښور ته وځو یا دوه درې ورځې مخکې وځو، خو بیا
په منځ کې پکې پروجیکټ هم جوائن کړی یو څه بل څه. الحمدلله بیا 2013 کې په پبلک سرویس کمیشن باندې زه دلته په ګورنمنت کالج آف ټیکنالوژي عنایت کلی کې واقع دی. هلته ایز اے لیکچرر برتی شوم نو اوس الحمدلله هلته کار کوي. ایز اے لیکچرر ایچ او ڈی الیکٹریکل ڈپارٹمنٹ ہیڈ آف الیکٹریکل ڈپارٹمنٹ هم کار کوم. ایز اے کوآرڈینیٹر آل پروجیکٹس هم کوم. او نن سبا خو د ڈی ڈی او چارج هم راکړی نو کسی لږ ډېرې شوي. د ټیکنیکل کالج ذکر جی تاسو کوو نو د دې حوالے سم پوښتنه کوم څومره سټوډنټس دي ستاسو سره او کوم قسم دي چې کوم دی دا کورسونه کوي دا خود لیکيږي دلته زمونږ سره په کالج کې بیسیکلی څلور ټیکنالوژیز دي الیکټریکل سیول میکانیکل مایننګ. دې څلور ټیکنالوژیز کې مونږه 3 ایئرز ډیپلوما ورکو. یعنی یو سټوډنټ مونږ سره راشي میټرک نه بعد راشي هغه درې کاله مونږ سره پاتې شي بیا هغه ته مونږ ډی ای الیکټریکل یا سیول میکانیکل وغیرہ دا مونږ ورکو. په هغې باندې دی بار ایز اے سب انجینیر اپوینټ کړی دی شي. اوس ډایریکټریټ ټیکنیکل ایجوکیشن فاټا موجوده دور کې دا په ایف ڈی اے کې دي هغوی یو ایفرټ شروع کړی دی مونږ هم سره دې ځنه لګیو چیرې مونږ بی ټیک سټارټ کړو. نو ان شاء الله امید لرو مونږ چې کوم دلته ورک آؤٹ هغه مونږ کمپلیټ کړی دی هلته د بلډینګ لپاره زمونږ اپروول شوی دی. نو ان شاء الله امید هم دی چې ډیر زر به مونږ بی ټیک هم دلته شروع کړو. بی ټیک به چې دی دا اکویلنٹ ٹو ایگزیکٹلی ایکول ٹو انجینئرنگ نه دی خو دا به ځان لا بی ټیک څلور کاله ډیگری ده او د دې بیا په بی پی ایس 17 کې 16 کې چې دی هغه کس اپوینټ کیږي کوم چې بی ټیک کړی یعنی د ډی ای نه بعد بی ټیک وکړي نو دا به ډیر د ډیگری هغه ویټیج سیوا شي. د ټیکنیکل ایجوکیشن نه سرکاری جاب خوښ مونږ ته مشکلات بار ځای کې راځي په دې کې می د دین علاوه د سټوډنټ ته دا چې پیدا ورکول شي چې دوی لږه ډیپلومې وکړي او کې دي تکه می مواقع فراهم. ما د دې ذکر چې وکړو په دې ځای کې ضروری ده چې زه مونږ سره بل یو پروګرام چلی شارټ ټرم سکل ډیولپمنټ پروګرام هغه کې زمونږ سره سپانسرز ایف ڈی اے ده نیوټیک ده سوخ کې ټاس ډې کوم وو. اوس دغه شپږ میاشتو پروګرام کې نن سبا که تاسو وګورئ په ګلف کې یو کرایسیس رال ده هلته چیرې چا سره سرټیفیکیټ نو یو سړی و هغه ټیکنیکلی ساوڼ یعنی هغه له هر کار ورته چې هغه کوم هغه ماهر خو هغه سرټیفایډ نه و. نو چې کله هغه سرټیفایډ نه و د هغه ګلف کرایسیس نه هغه بیا خلک وویسته اټ د مین کوم چې نور ملکونه هغوی ریسپانس ورکو هلته په امبیسی کې سړی کښېنه او هغه سړی چک سرټیفایډ یې کړ بیک یې کړ یعنی بیرته یې ولیږه هغه په خپل کمپنۍ کې کار شروع کړ. د بدقسمتۍ نه زمونږ د پاکستان امبیسی نه دا سهوې وشوله او هغو داسې ونه کړی شوه. نو زیاتر زمونږ ځوانان کل چې خلک هلته په جاب او واپس راغل نو مونږ ډیر لوی نقصان وکړو. یو د ملکی سطح باندې دویم د هغو فیملیزم ډسټرب شو. د هغې نه بعد بیا نیوټک چې نیشنل ووکیشنل اینڈ ټیکنیکل ټریننګ کمیشنر دی یو فیډرل اداره ده هغې بیا په دې کار شروع کړو. هغې اوس دا کوشش کوي چې یاره په شپږ میاشتو کې یو شارټ کورس مونږ وته د هغه ډیوریشن شپږ میاشتې دي. په شپږ میاشتو کې مختلف ٹریډز مونږ چلو یعنی مثال په طور کوانټیټی سروې سیول سروې الیکټریشن داسې پلمبنګ وغیرہ وغیرہ مختلف قسمونه دي. هغه کې یو سړی مونږ واخلو شپږ میاشتې ټریننګ ورکړو سرټیفایډ وي خو په دې ځای کې به تازه یو بل هم وایم چې نن سبا هغه قصه ډیره اسانه شوې ده. یعنی دلته په باجول کې زما سره چې څوک ټریننګ کوي د نیوټیک د طرفه زه هغو له شپږ څلور زره روپۍ ورکوم. دا شپږ میاشتې څلور زره روپۍ هغو له زه سټیپن ورکوم چې دی یاره زی راځي دا د هغه خرچه وي. دته زه ټی ایل ایم چې مونږ ټریننګ لرنه مټیریل ورته وایو دته هر شی زه اویلیبل کوم. یعنی هغه مونږ په انټرنیشنل سټینډرډ باندې کوو ځکه چې نیوټیک مونږ له د هغې یو مکمل بجټ راکوي. په هغه کې چې ردی کلاس د 25 کسانو باندې مشتمل یو کلاس وي په هغه کې چې کنزیومبل مټیریل لګي یا نان کنزیومبل وي که د هغې کوم انسټرکټر وي هغې له مونږ پرار ډېر ښه پیکیج ورکوو. یعنی هغه ټول ډیزایننګ یې داسې شوی دی چې که دا ماشوم وغواړي نو دی ډېر څه زده کولی شي او په دې شپږ میاشتو کې به د ده خپله څه خرچه نه کیږي. یعنی د ده د ګاډي که کرایام لګي نو هغه زه د سټیپنډ په فارم کې ورکوم او دغه شان ته ایف ڈی اے هغې 2500 روپۍ ورکوي. دغه شان د دې نه مخکې ټوسډیک تیر شو هغې به 2000 روپۍ ورکولې. نو زمونږ دا دوه پروګرامه چلو یو خو لانګ ټرم کورس دی ڈی ای یا ان شاء الله پروګرام مخکې بی ټیک دی د هغې سره مونږ شارټ کورسز هم چلو. شارټ کورس کې زمونږ سره ڈی آی ټی هم ده چې هغې یو کال ډیوریشن دی او د هغې سره مونږ زیاتر چې نن سبا کوم چلیږي هغه شارټ ټرم کورسز دي. په هغه شارټ ټرم کورسز کې
منګه سټوډنټانو لا ډیره فائدې ورکې، یعنی اغه پر به موږ سره یو سټوډنټ کونسلینګ افیسر ناشتي، لیبر مارکیټینګ انفارمیشن افیسر ناشتي. لیبر مارکیټینګ انفارمیشن افیسر کار دای چې اغه ګوري چې را کم ټریډ دلته خ چلیږي، یعنی دا سړی فارغ شو سبب د روزګار چلته کوي. نو منګه د ټریډ سلیکشن داسې کوو چې زه شپږ میاشتې به سړی مهنت وکم، په دې لکه مهنت وکم چې دا سباله مارکیټ ته اکسپټیبل وي. دا ډیټا موږ ترازی ثرو لیبر مارکیټینګ انفارمیشن افیسر. سټوډنټ کونسلینګ افسر دغه لکان چې کله انټرویو کیږي یا فارم جمع کوي، په دغه ټایم کې چې کله هغه راشي او غوږ چې زه په کم یو کې اپلای وکم، یعنی کم ټریډ مار لپاره سوټیبل دی، نو زمنګ کونسلینګ افسر ناشتي هغه دغه مکمل گایډنس کوي چې بچي په دې ټیم کې دا شه دی، په دې ځکه د دې فیلډ په پلان کې ځکه جابونه راوځي، ته الته دا کار کولای شي، ته خپل کار روزګار سٹارټ کولای شي، ته په سرکار کې په دې ځکه اپلای شي کولای. نو هغه زمنګ یو مکمل سیټ اپ موجود دی چې هغه مکمل سټوډنټ گایډ کوي او په دې پوي چې ستاسو لپاره پر روان وخت کې کم شي خده چې ته پاغه کې فارم جمع کې او دا غشینه به ته استفاده واخلې. بیا دا غي نرستو به موږ یو بل فیس چلو چې هغه ته موږ اسسمنت وایو، یعنی موږ دا ګورو چې زمنګ نسومره کسان فارغ شولو، په دې کې څومره کسان ګورنمنت جاب ته لاړ، څومره کسان خپل کار روزګار شروع کړ او څومره کسان پاتې دي چې هغه ته سندې ملاو. بیا په دغه باندې من کار کوو، ډایریکټریټ سره شیر کوو، د مختلف سپانسر چې کوم دي هغه سره شیر کوو. هغه هم یو بهترین کوشش رانیولې ده چې کوم ملټی نېشنل کمپنیانی دي چې هغه په ودن د کانټری یا آوټساید د کانټری کار کوي، دا غو سره خپل لینکیج برابر کړي چې را داسې کسان ساری دي چې بیا منګه سکل کمپټیشن هم کوو، یعنی فنی مقابله پاغي کې د هرې ادارې نه کسان راځي، دا غي د پاره بیا داسې کپنو وال راځي، اغه دی په مقابله کې ګوري چې کم سره څومره وبو کړي او د خپل ضرورت مطابق د اغه ځنه بیا غي کس چوتای. نو دا یو ډیر لوی افورتس دی زما ستاسو ترو، خاص کر د باجول په حواله به خبرو کوم چې باجول کې منګه دا فلحال کار کوو چې د باجول خلک په دې شي کې دلچسپي واخلي او دا شپږ میاشتې ټیم چې کم دی دا بالکل وقف کې دیتا، ځکه په دې کې زیاتر زمنګ هغه خلک چې هغه یا تعلیم پریخي یا تعلیم د څو وجوهات په بنیا کنټینیو کولای نشي، غریبي یا بل څه یا بل څه. نو دا د هغه خلکو لپاره دی چې یو ځل ته تعلیمي سلسله پاتې شوې ده، اوس یې بیا سٹارټ کولو په کار چې په ایمانداري وکي، دا سټیپن دې ته دومره توجه ورنکي، توجه ورکي هغه سټډي ته چې کم کار د ته کې دی شي چې په هغه توجه ورکي او په هغه کې ځان دومره سکل کې چې سبا دې کار کوي او بل یې اکسپټ کوي چې راځه ما سره کار وکړي. تاسو چې کوم ذکر وکړو دا که ار څومره کسان ستاسو په دې پروګرام کې اپلای وکړي نه غلېږي کنه د مخصوص سیټونه وي، د دې ستاسو څه طریقه کار وي او کسان ډیر شینو بیا د دې میرټ سي؟ نو میرټ هغه کې مونږ د هر سپانسر به خپل ترجیحات خي، یعنی میرټ کې اول پوینټ زمونږ دا دی چې یو ماشوم دی، یا یعنی زمونږ لیمټ دی 18 نه 40 پورې، او 18 تمن کمه توجه ورکو د د سره ټایم شته دي. خو په دې 30 32 کې یو سړی پاتې شوی او هغه اوس تعلیم نشي کولای، یعنی هغه په مارکیټ کې سکار کوي یا هیڅ هم نشي کولای، اسی ګرځي را ګرځي. نو زمونږه اول ترجیح دی چې دا بیروزګار سړی چې د سکول ته شتللې، د سکول ټایم ته تللې دی، کالج ته نشي تللې، په منځ کې دا پاتې شوی دی، دا ځای کیږي. نو موږ دله د سکل ډیولپمنټ پروګرام یې خره چې را د ته سکلز دکو، یعنی د ته سلای زده کو چې د ټیلرینګ شي کولای، هنرمند شي. نو چې دا هنرمندیا کې زمنګ فوکس په هغه سړی چې هغه د سکول نه پاتې شوی، کالج ته تلین شي، دغه ګیپ د دمنګ فیل کوو په سکلز باندې. او ترسو پورې چې تاسو د مقدار خبرو وکړه، مونږه دلته دا غیر یو سټنډرډ دی چې 25 کسان نو په یو کلاس کې سیوا نه، یعنی دا 25 سټنډرډ دی او دته هغه شی په سټنډرډ ملاوي کم چې ریکوایرمنټ سي، هغه کې مختلف کرایټیریا دي، موږ په هغه کرایټیریا اگزیکټلی ډیل کوو. اوس موږ سره دلته 15 ټریډ اکچلی کلش پک چلی، کله څلور چلی، اوس په کې نیوټیک والا زموږ سره یو دای آسان کړی دی او هغه په یو فورم باندې داسې موږ اواز چوت کړل کستا سوچ نن راغلی وي دلته ناشته وي، نو زموږ دا اواز چوتا وي. نو موږ هغه ته ریکوست وکړ چې سر کم ټریننګ تاسو د فاټا نه بهر ورکوي، یعنی بعضی هیوی مشینریز دي دا اغه اپریټر چې کوم دی غړي رخيخه تنخواګان اخلي، خو چونکه په فاټا کې خو اغه ماشينري نشته، تاسو کنه سبا خیال وکي په بي ار ټي پېښور یا پنجاب سايد تلاشي، نو الته
چې کوم پروجیکټ سی پاغو کې ډیر غټ غټ ماشينان لګیدلې هغه کې یو سړی ناست یو پورا داسې ملټیپل فنکشنز هغه یو سړی دا ماشين پترو کوي نو موږ وغوښتل چې سره داسې زمنګ دا کسان دی په دې فیلډ کې هم ټرین کړي شي ځکه چې ان شاء الله دا ترقی به پورته راځي موږ ته هم راځي دا ماشينان به دلته هم کار کوي نو چې دلته زمنګ لوکل خلک اویلیبل یا دلته اوس هم چې په بعض ځایونو کې کار کوي نو دا هغه کم اپریټر چې دی هغه د بار ځایونو خلک راولي غلط تنخواه بیا ډیره ورکوي مسایل هم وي دلته که زمونږ لوکل خلک په دې شي ټرین شي نو دلته به لوکل ډیره فایده وشي بل تاسو ته به دا هم پیلم کې چېرې پښتانه زیاتر ګلف کنټریز بهر دي نو کدی دلته دا ټریننګ وکي او دا هنر لاسته راوړي نو بهر به دا ډیر خوندوري پیسې ګټي نو د ملک ترقی هم ده او د کور ترقی هم ده نو په هغه بیس باندې موږ لاندې یو ټیک داسې څه مخصوص نمبر راکړو چیرې تاسو دا ایڈورټایز کې دومره فارمونه موږ تر ولېږي موږ به کوشش وکړو چې تاسو له 15 20 یا 25 پورې کسان ایڈجسټ کړو نو دلته چې کم پاتې شي هغه موږ فیز مطلب کمینګ فیز ته ساتو او که چیرته داسې ټریننګ راشي چې هغه دلته موږ سره فیسیلیټی نه به هغه موږ ریجنل آفس پېښور ته لیږو نیوټیک یا ایف ڈی ای ته هغه به د ملک په نورو غټو ادارو کې یا کوم چې ټریننګ انسټیټیوټ سي الته ټرین کوي نن سب د فیلډ حواله سره هم ډېری خبرې وکړې اوس په زما سوال دی چې د اکټیویټیز نه علاوه ستاسو نور مصروفیات څه سوشل ورک او کرشته را باندې وینو نن سبا خو ډېر مشکل دی پکې ټایم ځکه چې زه تقریبا 4:30 بجې تیر شو خو بیا هم یو خو مې هغه ګپ شپ ګیدرینګ خپل دی الحمدلله ودن دا کالونی دی بهر هم شته دی نو زیاتر ټیم هم دا غوسته تیریږي او بیا پکې کلب ته لاړ شو بیډمنټن هم وکړو نو کوشش کوم چې هغه سوشل اکټیویټیز هم د دې سره جاری وسه ځکه زمنګ دا کار هم داسې دی چې مونږه مطلب د چا اجری ته لاړ شو غم خادی له لاړ شو خاص کر په خادی کې مونږ دا شینه بیل ته شیر کوو مونږه ایڈورټایز کوو چیرې دا زمنګ ورونه دي چاته په دې باندې پوهه نشته رنه چې دی پیزان پوهه کی او د دې خلک تر شي نو مونږ پکې دواړه کار کوي یو مونږ پکې ایڈورټایزمنت کوي او دویمه مغه خپل ګپ شپ برابرېږي انجن سے پروگرام ٹیم زمنگ لگ پاتی رہے پاخیر کے بستا سونا پیغام مخلوص تا سو بن کتون کو دپار سے پیغام کتون کو تمدا پیغام دے چکم والدین دی یا مشران رونا دی چ بخپل بچو سبق ہوئے زمنگ سرا بل لار نشتا دے کمنگ ترقی غواڑو نمنگ بتعلیم حاصلو او کم چی یوت دے یعنی بچی دی رونا دی اغول پکار دا دے کپ سکول کے دے کپ کالج کے دے او کپ یونیورسٹی کے دے فوکس وساتی په سټڈی باندې خپل مقصد ته ځان ورسوي او به کوشش وکړي چې په هر شکل کې چې د خپل قوم خدمت وکړي زمنګ د قوم ډیره سټڈی ورس لیدلې دا تاسو نه پټ نه ده نور به د الله نه دعا کو او مهنت وکړو یوازې په دعا کار نه کیږي الله پاک یو قوم چې خپل حالات بدلولو کوشش نه کړي دغه حالت نه بدلیږي موږ له پکار ده چې به حیثیت ینګستر کوشش وکړو او دعا هم وکړو چې الله پاک دار اروانی ورځي زمونږ د ملک او زمونږ خېتی لري ډېر مننه کوم انجینر صاحب قیمتي وخو ستاسو موږ واغستو یو جهان مننه ستاسو شکریا ادا کوم چې تاسو موږ لپاره مقرره کړئ جی ګرانو کتونکو دا زمونږ د نننۍ ورځې پروګرام د بل پروګرام پورې ما سلیم الله لره کې اجازه د الله پامان يا لا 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 يا لا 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 يا لا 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 يا لا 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 يا لا يا لا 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 يا لا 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 يا لا يا لا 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 يا لا يا لا يا لا يا لا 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 يا لا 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 يا لا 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 يا لا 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 يا لا يا لا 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 يا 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 لا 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 لا